بله ساحه چې د دې دپاره چې تاسو ایمیلونه ډیلیټ کړئ هغه کولی شئ چې د دې ځای څخه ډیلیټ کړئ صحیح دی دا د ډیلیټ اپشن دی نیو آیټمز غواړئ چې یو چا ته نوی ایمیل واستئ عینا هغه سلسله ده لکه دا مخکې چې ما ایمیل جوړ کړئ یا زه غواړم چې یو چا ته یې واستوم دوهم غواړئ چې یو چا ته اپاینټمنټ واستئ اپاینټمنټ څخه هدف دا دی چې زه مثلا سبا د 10 بجو څخه تر 12 بجو پورې ستا سره غواړم چې پر سکایپ باندې میټینګ وکړم زه سبا غواړم چې د 10 بجو څخه 12 بجو پورې ستا سره ووینم دا خو اپاینټمنټ اخیستل کېږي نو اپاینټمنټ هغه سټارټ ډیټ او end date په دې ځای کې ته کولی شې په کومه ورځ باندې غواړې چې اپاینټمنټ واخلې نن 10 تاریخ دی او غواړې چې پر 11 تاریخ باندې اپاینټمنټ واخلې د 2 بجو څخه تر 2 بجو پورې مثلا د 3 پی ام څخه صحیح دی بیا بیرته تر کومې ورځې پورې تر دغه 11 تاریخ تر 3 نیمو پورې دی دلته دا ته کولی شې چې د 4 پی ام پورې یعنې د 1 ساعت لپاره ته کولی شې چې دغه واخلې اپاینټمنٹ واخلې دا حتمي نه دی چې حتمي ته 1 ساعت ما فقط دلته 1 ساعت انتخاب کړي صحیح دی موضوع د چش موضوع باره کې ته غواړې چې دغه واخلې اپاینټمنټ واخلې صحیح دی هغه موضوع بل ته په دې ځای کې نشته کې ورپسې لوکیشن په کوم ځای کې غواړې چې اپاینټمنټ واخلې دغه په کوم ځای کې غواړې چې ورسره ووینې صحیح دی هغه کولی شې چې دلته په دې ځای کې لوکیشن انتخاب کړې دا اپاینټمنټ جوړ شو کولی شې چې دغه اپاینټمنټ هغه چا ته واستې په ایمیل کې کولی شې چې واستې بیرته کولی شې چې د ایمیل د لارې څخه دغه ورته واستې دغه اپاینټمنټ ورته واستې چې دغه وخت سره دغه وخت پر زما په کار یې ورپسې میټینګ چې بیا دی میټینګ بیا تقریبا دا رقم دغه کېږي چې مثلا ټول سټاف د یو دفتر دغه کېږي میټینګ بیا دغه رقم کار کوي یا دغه رقم کار اجرا کوي عینا هغه وظیفه اجرا کوي او وخت انتخابوي ورځو مثلا تاریخ انتخابوي او وخت انتخابوي و چا د چا د خاص غواړي میټینګ مثلا ستا ایمیل ادرس دی ورپسې د چا سره غواړي چې میټینګ وکړي هغه نفر ته به ایمیل ادرس به یې نوشته کوي او موضوع به یې څه پر کوم موضوع باندې ته غواړې چې د هغه سره خبرې وکړې لوکیشن په کوم ځای کې غواړې چې میټینګ ورسره وکړې ستا دفتر ته یې راغواړې مثلا که د هغو دفتر ته مثلا ورځې صحیح دی نو د دې لارې څخه کولی شئ چې میټینګ سیټ کړئ کانټاکټ مثلا په دې ځای کې فول نیم دی ورپسې کمپنۍ ده په دې ځای کې جاب ټایټل یا وظیفه ورپسې فایلس دا که چیرې ته غواړې چې کانټاکټونه جوړ کړې مثلا ما ته ایمیل راغلی دی زه غواړم چې د هغه کانټاکټ لیست د هغه کانټاکټ نوم په خپل لیست کې د ځان سره ولرم نو د هغه نوم نوشته کوم دلته په دې ځای کې د کمپنۍ د کومې کمپنۍ څخه ایمیل راغلی دی جاب ټایټل وظیفه یې څه ده مثلا آی ټي افسر دی فاینانس افسر دی هر شی چې و هغه کولی شي چې نوشته کړو دغه لاندې ټوله ساحه چې ده دا ساحه کولی شي چې د هغه په ترتیب سره ډکه یې کړي مثلا ایمیل ادرس یې مثلا چیش دی ډسپلی څه رقم یې راته ښکاره کړه ویب پیج ادرس یې څه رقم دی که چیرې ویب یې درلودی د ټلیفون نمبرونه دي او بزنس دا د کار مربوط غواړي چې مثلا د هغه مربوط ځینې دغه ولیکې شارټ نوټ ولیکې چې دا نفر په دا ځای کار کوي د دې کار د څنګ مثلا دغه وظیفه هم اجرا کوي په اصطلاح باندې صحیح دی دا ساحه خو بیرته هغه ساحه ده چې مثلا چیک نیم دی دا دغه دی ورپسې دغه په ترتیب سره ټاسک دی ایمیل میسیج یوزینګ دغه دی پلین ټکسټ دغه ټاسک خو غواړي چې د یو کار دپاره یو چا ته ټاسک ور وسپارې هغه ټاسک غواړي چې د څه شي باره کې وسپارې هغه ټاسک موضوع لیکې ټاسک څه نه پوهېږم چې پښتو کې تاسې اورېدلی دي کوم نه دی اورېدلی په وظیفه دا معنی چې ته یو چا ته ټاسک ورسپارې چې ته سبا د 10 بجو څخه 12 بجو پورې دا شی باید وکړې یا تکمیل کړې دا وظیفې دغه دي سپارل دي په اصطلاح باندې ورپسې کولی شي چې مثلا مور آیټمز د دې ځای څخه انتخاب کړي صحیح دی ورپسې بیرته راځې و هوم ته دا ساحه چې ده په دې ساحه کې اګنور کنورسیشن ما تاسو ته ویل ما کله چې موږ تاسې افیس 2014 استعمالوو د افیس 2014 سره موږ ته دغه هم راځي دا زه چې کمپیوټر هره ورځ چالانه کړم یو میسیج راځي دغه ده د سکایپ فار بزنس دغه سکایپ دا راځي اوس کنورسیشن بیا دا دی چې ته په دغه سکایپ کې د یو چا سره کنورسیشن کوې دغه سکایپ کنورسیشن ډایرکټ کنیکټ کړي د دغه سره د اوټلوک سره غواړې چې هغه کنورسیشن ځینې پاک کړې کولی شې چې هغه کنورسیشن د منځه یوسې د دې لارې څخه ښه ډیلیټ خو د دې لپاره استفاده کېږي چې زه غواړم چې دغه ایمیل دا به نه ډیلیټوم دا خو مې مخکې دغه کوي مثلا زه غواړم چې دا ایمیل ډیلیټ کړم مثلا دا ډیلیټېږي ریپلای د دې لپاره استفاده کېږي چې دغه ایمیل ماته راغلی دی زه غواړم چې دته بیرته جواب ورکړم په دې ځای کې زه کولی شم چې بیرته جواب ورکړم خو هغه نفر ته
صحیح دی او ډیسکارډ په د دې لپاره چې زه بیرته د منځه یوسم ورپسې فارورډ د دې لپاره استفاده کېږي چې دغه نفر ماته ایمیل راسوی دی زه غواړم چې دغه ایمیل و یو بل چاته واستوم دغه نفر ایمیل ادرس دلته نوشته کومه دغه ایمیل چې د ماته راسوی دی دا زه غواړم چې ورته فارورډ یې کړم هغه نفر ته صحیح دی د دې لپاره استفاده کېږي دا به هم بیرته ډیسکارډ کړم ډیسکارډ دا معنی چې یعنې پرېږده په ډرافټ کې هم مه راوله دی به په ډرافټ کې هم نه راځي اوس که چېرته ډرافټ وګورې نسته پکښې کې صحیح شو ورپسې ښه دی امین باکس دا ساحه چې دا که چېرې ته غواړې چې یو چا ته ریپلای ورکړې ریپلای دا رقم ورکړې چې هم غواړې چې میټینګ ورسره وکړې او هم میسیج ورواستې په دې ځای کې لوکیشن فقط انتخابوې د څو بجو څخه څو بجو پرې او په دې ځای کې هغه خپله موضوع ورته نوشته کړې چې د چه باره کې ته غواړې چې میټینګ ورسره وکړې صحیح دی یو شی به دا بل ووایم هغه لنډ دی صحیح دی بره به بیا نور به یې سبا د خیر سره وایي اوس ځینې وخت دغه ایمیل ادرس دی دا تا مثال په دفتر کې تاسو کار کوئ په دغه دفتر کې تاسو ته 3000 ایمیل راغلي دي صحیح دی د 2 کالو په جریان کې مثلا او 300 ایمیل تاسو استولي دي و یو بل چاته اوس دا دفتر چې کله بند سو دوی خو ستاسو څخه استا ایمیل ادرس اخلي او اوټلوک چې ستا دا کنفیګر دی هغه ستا د دفتر په کمپیوټر کنفیګر دی کمپیوټر هم درڅخه اخلي دغه ایمیلونه ستا لپاره مهم دي چې دا ته باید پرېږدې د ځان سره یا د دې ایمیلو یو کاپي ته باید د ځان سره ولرې د دې ایمیلو د کاپي د اخیستلو دپاره موږ تاسو راځو فایل ته راځو اوپن ایکسپورټ باندې کلیک وکړو اوپن ایکسپورټ باندې چې مو کلیک وکړئ اوس دلته یو اپشن دی د امپورټ ایکسپورټ امپورټ د دې لپاره استفاده کېږي چې تا په کور کې اوټلوک کنفیګر کړئ د دفتر ټول ایمیلونه غواړئ چې د دې امپورټ کړئ بغیر د دې څخه چې د انټرنیټ سره کنیکټ یې د هغه لپاره راځئ پر امپورټ باندې کلیک کړئ امپورټ فرام انادر پروګرام اور فایل فقط نیکسټ یې هغه فایل سلیکټ یې اول وارې دا فایل دی ورپسې په کم ځای کې دغه فایل پروت دی هغه فایل چې دی په هر ځای کې ایښی و هغه فایل سلیکټ یې راځئ اوپن کړئ دلته نیکسټ پرووایډ دی هغه ایمیلونه ټول امپورټ یې دلته و دې ځای ته سر مو نه خلاصېږي د چا سر نه خلاص ګورئ زه وایم زه په دفتر کې مثلا کار کوم صحیح دی په دفتر کې زما کار مثال پروژه د خلاصه شوله زه په خپل اوټلوک د کمپیوټر په اوټلوک کې چې زه چې استعمالوم په دې کې ماته 3000 ایمیل راغلي دي او 300 ایمیل ما استولي دي اوس کله چې د پروژه ختمه شوله نو خدای کمپیوټر هم راڅخه اخلي دا زما ایمیل ادرس د دفتر چې ماته را جوړ کړی دی هغه بزنس دغه افیشل ایمیل ادرس دی هغه ډي اکټیویټ یې هغه چې ډي اکټیویټ کړي خو زه بیا نشم کولی چې دغه ایمیلونه بیا وګورم د دې لپاره چې زه د دغه ټول ایمیلو 3000 ایمیلونه چې ماته راغلي دي او 300 ایمیلونه چې ما استولي دي د دې ټولو کاپي باید زه ځان سره ولرم د دې کاپي د اخیستو لپاره زه راځم په هغه خپل د دفتر په کمپیوټر کې په هغه اوټلوک کې چې دغه ایمیلونه موجود دي هغه په هغه کمپیوټر کې راځم پر فایل باندې کلیک کوم راځم پر اوپن ایکسپورټ باندې کلیک کوم امپورټ ایکسپورټ باندې کلیک کوم امپورټ دا معنی چې زه غواړم چې دغه اوټلوک ته د بل ما چې ډیټا اخیستې ده هغه ورته امپورټ کړم مګر زما هدف دا دی چې زه د دغه اوټلوک ایمیلونه ټوله واخلم دا ستا د دفتر کمپیوټر دی په دې ځای کې 3000 ایمیل دلته په انباکس کې دي مثلا او 300 ایمیل تاسو سند استولي دي ته غواړې چې د دې کاپي واخلې نو راسه ایکسپورټ ټو فایل یې کړه دا چې د ایکسپورټ ټو فایل کې .pst یا د اوټلوک ډیټا فایل یا ایمیلونه دا انتخاب دا چې د انتخاب کړل نیکسټ کړه اوس کم ایمیلونه ته غواړې چې ایکسپورټ یې کړې یا کاپي د ځان سره ولرې یوازې د انباکس ته غواړې چې ولرې یوازې د سینټ ته غواړې چې ولرې که یا د ټول ته غواړې که د ټول ته غواړې دلته په دې ځای کې دا انتخاب شوی دی انکلوډ سب فولډر یعنې هغه فرعي فولډرونه چې پکښې کې دي هغه هم دغه کاپي واخله فقط دلته نیکسټ پر کړې راځې براوز په کم ځای کې کاپي غواړې چې کښېږدې مثلا زه غواړم چې پر ډیسکټاپ باندې کاپي کښېږدم دا به اوکې کړمه دا به فینش کړمه پاسورډ غواړم چې وارې کړم دا یم پاس 1 2 3 ورپسې په دې ځای کې پاس 1 2 3 دا پاسورډ په دې خاطر باندې کوم چې بل څوک زما و دغه فایل ته بیا دغه لاسوانه پیدا نه کړي دا فایل دغه دی backup .pst دا د زما د دغه ایمیلو چې ما ټوله ما 3000 ایمیل ماته راغلي دي او 300 ایمیل ما استولي دغه ټوله بکاپ دی
صحیح شو. دا بیک اپ چې دلته کښېښوئ یا دې په فلاش کې درسره واخلئ، بیرته ته غواړې چې دغه بیک اپ یا دغه ایمیلونه په خپل کمپیوټر کې ته وګورې، د کور په کمپیوټر کې. د هغه لپاره راځې بیرته پر اوټلوک باندې، اوټلوک چې دې خلاص کړي راځې و فایل ته پر اوپن امپورټ ایکسپورټ باندې کلیک کوې، پر امپورټ باندې کلیک کوې. اوس امپورټ غواړې چې دغه ایمیلونه چې تا بیک اپ اخیستي دي غواړې چې ودې ته امپورټ کړې، نو پر امپورټ باندې کلیک کوې، راځې پر نیکسټ باندې کلیک کوې، راځې ډاټ پی ایس ټي ته راځې دا نیکسټ براوز کوې. براوز دغه دی پر ډیسکټاپ باندې، ښه پر ډیسکټاپ باندې هغه فایل دغه دی. غواړې چې دا فایل دا اوپن کړې، فقط دلته نیکسټ پر وایې، ته شاید پاسورډ ورڅخه غواړې، پاسورډ چې ورکړي دی هغه 3000 ایمیله چې تا ته راغلي دي او 300 ایمیله چې تا استولي دي هغه ټوله په دغه اوټلوک کې په یو وار باندې ورچي، یعنې چې بیخي ډېر وخت ونیسي، شاید 15 دقیقې یا 10 دقیقې وخت ونیسي. مګر که چیرې ته ډایرکټ دغه اوټلوک مثلا د انټرنیټ څخه کنفیګر کې او د یو په یو باندې د ایمیل ډاونلوډوي، 3000 ایمیله چې ډاونلوډېږي شاید 2-3 ورځې وخت ونیسي درڅخه. نو هغه اسانه طریقه ده. یوه طریقه دا کولی شو چې امپورټ او ایکسپورټ واخلو. دوهمه طریقه دا رقم کولی شو چې ته راځې پر دې ځای باندې کلیک کوې، راځې و یو اس ډبلیو ډي پي ته، دا ستا د یوزر نیم ته، ستا و یوزر نیم ته چې راغلې دلته پر اپلیکیشن ډیټا باندې کلیک کوې، دلته لوکل باندې، لوکل په دې ځای کې اوټلوک نشته پکښې کې. ښه زه ما زه یې دلته راسم، دا یم فایل، دا یم اوپن ایکسپورټ امپورټ، دا یم امپورټ فرام، دا یم ډاټ پی ایس ټي، ښه دا یم براوز. ښه مای ډاکومنټ ته راځې، په مای ډاکومنټ کې اوټلوک فایل دی، دا به زه یې ور بند کړم. دوهمه طریقه د دې لپاره چې موږ تاسې دغه واخلو، بیک اپ یې واخلو د ایمیلو لپاره، راځم خپل پر یوزر باندې کلیک کوم. خپل یوزر څخه هدف دا دی چې په کوم یوزر کې تاسې اوټلوک کنفیګر کړی دی. اوس خو دا اوټلوک په دې یوزر کنفیګر دی، بل یوزر چې څوک داخل شي دغه اوټلوک هغه نشي کتلی، صحیح دی. نو راځم و یو اس ډبلیو ډي پي ته، په دې ځای کې ډاکومنټس کوم دي؟ مای ډاکومنټس، دا مای ډاکومنټس، په دې ځای کې دغه اوټلوک فایل، دغه فایل کاپي کوې، په دې فایل کې بیا ټوله سینډ او ریسیو ایمیلونه ټوله شته، یعنې بیا هغه طریقې ته ضرورت نشته، فقط دا کاپي کوې، خپل فلش ته ورچې د دفتر د کمپیوټر څخه چې راجوړي خپل کمپیوټر ته بیا دغه فایل بیرته ورچولی شي. د طریقه دغه طریقه ده چې دا ما مخکې درته وویل چې د امپورټ د لارې څخه، صحیح دی. که چیرې څوک پوښتنه لري تر دې ځایه پرې وکړي.